السلام علیکم منوال امید نرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. د لاهور په بابر چوک کې عزتمنو یو خلک د یو بوډا سره چې سپین ږیره خو غټه غټه ږیره وه، عزتمنو د 50 کالو ماشومي سره، یعنی غلط کار کوم هغه د کلو خلکه راپاڅېدل. د دغه ږیر دغه کس نه عزتمنو ږیره مې وخوړله او ورځې مو ته وخیولې. راځئ منوال چې په کومه طریقه یو سړی غلط کار کړی. ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا چینل د سایه سبسکرایب کړئ. خو کې سایه د ټلۍ نشان وښایئ چې ها یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. عزتمنو، هره ورځ دغه شانتې بې شرمي کارونه کېږي چې تېره ورځ څنګه عزتمنو د لاهور په بابر چوک کې عزتمنو دغه خلک یعنې بوډا سړی دی، سپین ږیره دی، عزتمنو د 50 کالو جینۍ سره یعنې غلط کار کړی و، هغه ماشومې یعنې عزتمنو خلکو ورسره ګیره کړې وه. بیا د کلو خلکو دغه کس نیولی دی او په کوڅو کې ګرځولی دی او ټول کلی ټول کلی د هغې نه بعد بیا عزتمنو کلو خلکو دغه فیصله وکړه چې د دې نه به موږ یعنې ګیره مخوړو او ورځې به مخوړو او ټولو خلکو ته به یعنې وشرمو. بیا کېده په سوشل میډیا باندې عزتمنو دغه ویډیوګانې خو هم ویل شوي دي، ښه کار یې کړی دی، بد کار یې ورسره نه دی کړی، ځکه عزتمنو چې خلک کړی د چا عزت سره لوبې کوي نو هغوی سره به داسې بې شرمه کارونه کېږي. دغه کلو والا ته عزتمنو شاباشۍ ورکول په کار دی، دوی سره باید چې مدد وکړل شي او دغه کس ته دې سزا ورکړل شي. زموږ داسې عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې سره د ټلۍ نشان وښایئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.